Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear student to our new lecture of financial accounting. In previous lecture we done with current liability, and now in today's lecture we are going to start another type of liability, that is a long-term liability. And long-term liability, we have different types of liability. Before going to study different types of liability, we should know about long-term liability. What is a long-term liability? A long-term liability is an obligation resulting from a previous event that is not due within 1 year of the date of the balance sheet, or not due within the company's operating cycle. If it is longer than 1 year, long-term liability are also known as non-current liability. پیشما دوم نوع لایبیلیتی پیشما لانگ ترم لایبیلیتی است که لانگ ترم لایبیلیتی تمام قرضه هایی که سر شرکت باشه و زمان آن قرضه ها زیاد از 1 سال باشه به نام لانگ ترم لایبیلیتی یاد میشه. اینجا همه قسم ذکر کرده که در بیلنس شیت ما ذکر میکنیم که از 1 سال یا از گذشته تا حال 1 سال پوره شده و وقت این لایبیلیتی هم پوره نشده or not due within the company's operating cycle if it is longer than 1 year. و یاد operating cycle هم این لایبیلیتی قرضه ها پوره نمیشه، ما تکمیل کرده نمیتونیم که از 1 سال زیاد باشه وقتش زمانش و قرضجات تمام به نام چی یاد میشه؟ به نام لانگ ترم لایبیلیتی یاد میشه. و لانگ ترم لایبیلیتی دیگه نام ما برش نان کرنت لایبیلیتی هم گفته میتونیم. دوم نام به لانگ ترم لایبیلیتی چی یاد میشه؟ نان کرنت لایبیلیتی یاد میشه. نو لانگ ترم لایبیلیتی موږ سره اوږدمهاله قرضې چې کوم وخت یو کال نه زیات وي یا اپریټینګ سایکل کې نه پوره کیږي هغه ټولو ته موږ لانگ ترم لایبیلیټي ورته وایو. The claim of the outsider on asset of the business in more than 1 year time period is called long-term liability. And long-term liability has another name that is called non-current liability. موږ سره دوم نوم دی long-term liability چې دا non-current liability ده موږ سره. Example of long-term liability, or we can say types of a long-term liability. انواع لانگ ترم لایبیلیتی هم پیش ما یا مثال های لانگ ترم لایبیلیتی هم ما گفته میتونیم. Some example of long-term liabilities are the non-current portion of the following. مثال های لانگ ترم لایبیلیتی که کم از 1 سال هم پوره نشه، وقتش زمانش زیاد از 1 سال می باشه، پایین است در جزل از پیش ما که اولش پیش ما بانڈز پیبل است. درباره بانڈز ما تفصیلا میخوانیم، اینجا تنها این قواعد ذکر شود که بانڈز چی را میگه. بانڈز پیش ما یک قسم فاینانشل سیکیوریتی است یا فاینانشل انسترومنت است پیش ما، مثل که در مارکت یا مندوی دیگه ترکاری فروشی همه قسم چی پروخته میشه، کچالو پیاز و چیزها پروخته میشه. میقسم در فاینانشل مارکت هم فاینانشل انسترومنت مثل باند یک چیزی است که فروخته میشه که یک نفر وقت ای را خریداری کنه اون نفر به نام باند هولدر یاد میشه. این باند از خود قیمت داره و از خود انترست ریت داره و یک سند است که از طرف شرکت کارپوریشن به سر مردم فروخته میشه. به خاطر چی؟ به خاطر که کارپوریشن سرمایه به دست بیاره.
وقت کارپوریشن سرمایه به دست میاره و یا باند میفروشه یا ستاک میفروشه یا شیر میفروشه. ستاک شیر یک قسم است بفروشه یا که از یک سند است. بوندز این خصوصیت داره که بوند یک سندی است، یک سرتیفیکیت است، فاینانشل سرتیفیکیت واره که از طرف شرکت فروخته میشه سر یک نفر. فور اگزامپل $100 یا $1000 قیمت امی بوند است. وقتی یک نفر میخره بوند را، سند را میگیره، 1000 به شرکت میده و به مطابق شرکت سری بوند ماهانه 5% سود داده میشه هر ماه و زمان بوند هم مشخص می باشه. فور اگزامپل بوند به 3 سال است، ولی تا 3 سال هر ماه از طرف شرکت به بوند هولدر 5% سود هم پرداخت میشه و داخل که وقت 3 سال مکمل شود پرنسیپل اماونت هم پس پرداخت میشه. 1000 که به شرکت داده و 1000 هم پس به امی نفر پس پرداخت میکنه. پس امی 1000 که است پیش ما به شرکت که از طرف بوند هولدر داده شده، بوند خریده، این هم یک قسم چی است؟ یک قسم قرضه است سر شرکت که با پورا شدن زمان امی بوند پس پرداخت میشه به بوند هولدر. پس این قرضه زمانش از 1 سال زیاد است، از این خاطری را ما بوندز پیبل و لانگ ترم لایبیلیتی گفته میتونیم. دوم نوع پیش ما لانگ ترم لونز است. پیش ما قرضه که از بانک گرفته شود یا از دیگر شرکت ها گرفته شود که زمانش زیاد از 1 سال باشه به نام لانگ ترم لونز گفته میشه. لونز قرضه را میگه، نقد پول که ما خریم قرض بگیریم به نام لانگ ترم لونز زیادی میشه. 5 سال 10 سال شرکت ها قرض میگیره از بانک و 5 سال پس پرداخت میکنه به نام لانگ ترم لونز زیاد میشه. پنشن لایبیلیتی از پیش ما. پنشن ببینین که پنشن که وقتی یک نفر زمانش پوره شوه و بعد از او به این نفر که وظیفه ایلا کنه برش تقاعد داده میشه. او تقاعد که است پیش از چی؟ وقتی که این نفر کار میکرد با شرکت از هر ماه از معاش خود یک حصه پول به شرکت میماند که به نام پنشن دیدکشن گفته میشه. وقتی که این نفر تقاعد گرفت بعد از او پول پرداخت میشه برش. پس این پنشن هم که از یک قسم لایبیلیتی است که از طرف یک نفر به شرکت داده میشه. شرکت باز سر شرکت یک قسم قرضه است که او قرضه را باز به پنشن لایبیلیتی لانگ ترم لایبیلیتی است، زمانش زیاد از 1 سال است. پنشن لایبیلیتی هم پیش ما لانگ ترم لایبیلیتی است. دیگه پست ریتایرمنت هلت کیر لایبیلیتی. پست ریتایرمنت هلت کیر لایبیلیتی چرا میگه؟ که به خاطر بیمه صحت شرکت از معاشش هر دفعه پول میگرفت. پس این پول به شرکت یک قسم قرضه است که وقتی نفر وقتی ریتایر شوه یعنی تقاعد شوه بعد از او صحت این نفر که مریض شد مصرفش سر شرکت میشه. پس خاطر که از معاشش گرفته. پس این هم چی است؟ به شرکتی هم یک قسم لانگ ترم لایبیلیتی است. کستمر دیپوزیت رو ببینین. کستمر دیپوزیت هم پیش بانک ها چی است؟ قرضه است که لانگ ترم قرضه گفته میشه. چه قسم که یک نفر فیکس اکاونت باشه یا دیگه قسم اکاونت های مختلف اکاونت هاست که نفر بیا همراه بانک پولی خود پرداخت کنه، نگاه میکنه 10 سال 5 سال. پس او پیسه هم پیش بانک یک قسم قرضه است از مشتری سر بانک
که به نام کستمر دیپوزیت یاد میشه. او کستمر دیپوزیت چی است؟ پیش بانک لایبیلیتی است که بانک باید او را پرداخت کنه. نو من سره د لانگ ترم لایبیلیتی سی کم دوم قسم لایبیلیتی ده. ده هغه قرضی دی سی دی وقت یا زمان سی ده هغه یو کال نه زیات وی. نو دی قرضو ته ټولو ته په شرکت باندې وی ټولو قرضو ته مونږه لانگ ترم لایبیلیتی ویلی سو. او لانگ ترم لایبیلیتی شرکت اپریټینګ سایکل نه وخت زیات وی او یو کال نه هم وخت زیات وی. یو کال نه زیات وخت کې باید شرکت پرداخت کی. نو مثال نه موږ سره د دالان دی مثال نه موږ سره د لانګ ټرم لایبیلیټی دی اقسام هم موږ ته ویلای سو. هغه موږ ته ویلای سو اول موږ سره بونډز په بل دا بونډز کارپوریشن شرکت لکه څنګه موږ سیو ویلای کارپوریشن شرکتونه داسې کله سرمایه لاس ته راوړي نو بونډز خرڅوي یا شیر اسهام خرڅوي مارکیټ کې. او د هغو پیسو نه د پیسې سیدي دا تور سرمایه کیپټل د لاس ته راوړي او هغه سرمایه بیا خپل بزنس رن کول لپاره بزنس مخ کې وړل لپاره څه کوي استفاده کوي. نو دلته هم دغه سه بونډز پیبل هم دغه سه یو قسم فاینانشل انسټرومنت ده په مارکیټ کې مالی مارکیټ کې یو قسم سره شایسته خرڅيږي او داسې څوک اخلي هغه نه پرته بونډ هولډر ویل کیږي. او بونډز سیدا خپل یو قیمت لري فیس ویلیو ته ویل کیږي او فیس ویلیو په بیس باندې دا بونډ خرڅول کیږي. نو بونډز پیبل کې کله چې نفر بونډز اخلي نو بونډز ته بونډز خپل قیمت یا قیمت ورکړي شرکت ته. شرکت هغه پیسې ترڅو پورې د بونډ خپل وخت پوره سوی نه وي هغه ځان سره ږدي چې کله وخت پوره سي یا پیسې هم بیرته ورکوي. او په دې دوران کې بونډ چې څو پورې د نفر سره وي ته انټرست هم ورکول کیږي. نو د قرضه چې د کم بونډ سره د پیسې د نفرې کې دي د یو قسم قرضه ته په شرکت باندې نه هغې ته موږ بونډز پیبل وایو. لانګ ټرم پلان د اوږد مهاله قرض چې موږ بانک نه واخلو 10 کاله 15 کاله لپاره 10 کاله لپاره نو قرضه هم موږ سره لانګ ټرم لایبیلیټی ته پنشن لایبیلیټی تقاعد چې کومه پیسې زی هر میاشت معاش نه پوره کټ کیږي شرکت سره خودل کیږي او سکره د نه پر تقاعد واخلي نو هغه تقاعد کې بیا ورته دا پیسې بیرته ورکول کیږي. نو دا هم یو قسم قرضه ده په شرکت باندې چې یو مهاله قرضه ده چې پنشن لایبیلیټی په نوم باندې ذکر کیږي. دین علاوه پوسټ ریټایرمنټ هیلث لایبیلیټی هیلث کیر لایبیلیټی ده چې کم صحت لپاره د دې نفر چې کله دا کوم پیسې د معاش نه کټ کیږي صحت لپاره او کله چې دا نفر بیا مریض سي روسته د وظیفې نه او نو دغه پیسې کم د شرکت سره د کې خدای دا هم یو قسم لایبیلیټی ده لانګ ټرم لایبیلیټی هغه هم باید برته په دې نفر باندې مصرف سي. کسٹمر ډیپوزټ زموږ سره بانکونو کې څه پیسې کمی کې خدای کېږي شرکتونه مستر بانک سره او هغه پیسې چې مشتری راوړي بانک کې جمع کوي نو دغه پیسې هم یو قسم قرضه ده په شرکت د بانک باندې اوږد مهاله قرضه ته موږ وایو کسٹمر ډیپوزټ هم سره اوږد مهاله قرضه ده. So these were long-term liabilities. Now we are going to focus on the first one, what are bonds payable. Bonds payable موږ سره چې دی موږ دا ویلې bonds payable. Definition of bonds payable. Bonds payable are a form of long-term debt usually issued by corporation, hospitals and government. Bonds payable پیشمو یک قرضه مدت دراز می باشه که عموما از طرف کارپوریشن ها شرکتی که کارپوریشن باشه سه قسم بزنس ما داریم سول پروپرایترشپ پارتنرشپ و کارپوریشن. پس کارپوریشن شرکت های بوند را می فروشه یا شفاخانه هم کارپوریشن شده میتونه یا گورنمنت دولت هم فروخته میتونه به نام بوندز پیبل یاد میشه. The issuer of bonds make a formal promises agreement to pay interest usually every 6 months semi-annually and to pay the principal or maturity amount at a specified date some year in the future. Issuer کسی که دا جاری کده میفروشه bonds make a formal process یک تعهد میکنه
یا اگریمنت میکنه، وعده میده یا اگریمنت میکنه که او اینترست را هم پرداخت میکنه که عموما 6 ماه بعد می باشه. سمین ولی در سال 2 دفعه سری بوند اینترست داده میشه. and to pay the principal or maturity amount. principal amount چرا میگه یا maturity amount چرا میگه؟ وقتی که ما بوند میخریم چقدر پولی که قیمت همی بوند باشه و پولی که پرداخت کردیم او را پرایس آف بوند میگه. وقتی که وقتش پوره شود باز و پرایس بوند چی میشه؟ پرنسپل اماونت یا میچورتی اماونت یاد میشه. it specified date و همی پولی که مشتری یا امی بوند هولدر کسی که بوند میخره و پرداخت کرده به شرکت او را هم در آینده سالها در تاریخ مشخص که وقتی می بوند است که پوره شد باز پرداخت میشه از طرف شرکت و بوند هولدر. The agreement contain retail of the bonds payable is known as the bond indenture. agreement و تعهد که در بین شرکت و بوند هولدر میشه او مشتمل می باشه تمام تفصیل امی بوند که قیمتش چقدر است، اینترست چقدر است، دیگه شرایط تمامش در بوند می باشه و او اگریمنت به نام چی یاد میشه؟ به نام اندنچر، بوند اندنچر یاد میشه. همون تعهد که به خاطر بوند خریداری جور میشه که تیش تمام تفصیل بوند می باشه به نام چی یاد میشه؟ به نام بوند اندنچر یاد میشه. نو راځو موږ سره اول څه کم لانګ ټرم لایبیلیټي ده هغه موږ سره بونډز پیبل ده. بونډز پیبل څه ته وایي؟ what are bonds payable؟ bonds payable شمو یک شکل موږ سره دی شکل دی اوږدمهاله قرضې ده چې عموما د کارپوریشن له طرف نه جاری کیږي. کارپوریشن خرڅوي چې شفاخانه هم پکې شفاخانه هم خرڅوي شي، ګورنمنت دولت هم خرڅوي شي. نو دغه کارپوریشن شرکتونه که هر قسم شرکت وي که شفاخانه وي که عام شرکتونه نور وي چې کارپوریشن سیکټر کې موجود دي چې کارپوریشن خصوصیات ولري نو دغه شرکتونه بونډز خرڅوي شي دوی ته اجازه ده. نو کوم خرڅونکی د بونډز د هغه یو وعده یو فارمل قانوني وعده یا اگریمنت تعهد کوي چې ته به د بوند هولډر ته به هر شپږ میاشتې پس انټرست هم ورکول کیږي. سمین والی کال کې 2 پیرې او چې کم پیسې چې کم اول سر کې ورکول شوي دي بوند هولډر طرف نه شرکت ته، شرکت په کاروبار وکړي نو که شرکت ګټه کوي که تاوان کیږي نو د انټرست به خامخا د نفر ته ورکول کیږي. ګټه کړې که تاوان کړای ده نو شرکت به که زړه خوشاله وي که خفه وي د انټرست دا به خامخا د نفر ته ورکوي. نو چې کله وخت پوره سي د بوند نو هغه میچور ډیټ باندې په آینده کې چې کم تاریخ وي کم کال وي هغه مشخص تاریخ باندې به دا پیسې هم بیرته ورکول کیږي. چې کم د بوند قیمت پاوند څخه اخیسته وو د پرنسپل اماونت اخیل کې ورکول کیږي یا میچورټي اماونت ورکول کیږي ویل کیږي. دغه میچورټي اماونت یا پرنسپل اماونت به هم د بوند د وخت پوره کېدو کې هغه وخت به ورکول کیږي شرکت طرف نه بوند هولډر ته. او کم تعهد کم اگریمنٹ سے د بوند هولډر او شرکت ترمنځ شوی هغه اگریمنٹ په کوم شانو باندې مشتمل ده؟ هغه شان مشتمل مکمل تفصیل د بوند پیبل سے بوند قیمت څونه چا واخیست کم شرکت نومې ده کم وخت باندې پوره کیږي او پرنسپل اماونت څونه دی فیس ویلیو څونه ده دا ټول شان په بوند کې موجود وي او د بوند چې کوم هغه د قرارداد د کوم اگریمنٹ ده د اگریمنٹ ته څه ویل کیږي؟ بوند انډینچر ورته ویل کیږي. These all are about bonds or bond موږ سره چې دي بوند موږ سره long term liability ده. US corporation issue bonds instead of common stock for the following reason. کارپوریشن شرکتونه یا سرمایه لاس راوړلو لپاره یا کامن سٹاک خرڅوي، اسهام خرڅوي یا بوند خرڅوي. بونډز همونګ ویلې چې بونډز باندې مشخص سود ورکول کیږي او اخر کې پیسې هم ورکول کیږي. صح اسهام سدي کامن سٹاک سدي په دې باندې سود نه ورکول کیږي. ها کچرته پیسې پاتې شولې اخر کې به کامن سٹاک ته ورکول کیږي، پاتې نه شوی چې نه ورکول کیږي. خو لدې ته نور فواید حاصل دي، نور امتیازات حاصل دي چې هغه کې هغه امتیازات چې
حق رای دهی بورډ اف ډایرکټر ټاکي دا موږ نیکسټ چپټر کې ان شاء الله په دې باندې تفصیلی بحثونه دي هغه موږ وایو سره ته کامن سٹاک یو قسم د اسهام دي موږ سره as type of share نو دلان توجهات لوجنا سکم یو اس کسی کم کارپوریشن دی هغه د کامن سٹاک په ځای څه کوي د کامن سٹاک په ځای هغوی هغه خرڅوي بوند خرڅولو ته ترجیح ورکوي هغوی دا بهتره ګڼي د اعلان د وجوهاتو لوجنا اعلان د علتونو لوجنا چې هغوی د کامن سٹاک په ځای بوند خرڅ کړي اول ورته چې دا debt is less costly than common stock debt financing سے بوند موږ خرڅو نو بونډز موږ ته کم مصرف په راځي په مطابق د کامن سٹاک باندې کامن سٹاک سے موږ خرڅو نو هغه باندې زیات مصرف راځي او بوند سے کله موږ خرڅو په دې باندې کم مصرف راځي نو دې وجینا چې یو اس ګورنمنت دا هغه د مصرف لوجینا بوند ته ترجیح ورکوي او بل the interest on bond is deductible for income tax purpose interest سے دا بوند باندې کم انټرست ورکول کیږي دا انټرست مونږه په انکم سټیټمنټ کې منفي کوو د انکم ټیکس لپاره انکم ټیکس مقصد لپاره دغه انټرست هم ډیډکټ کیږي پس انټرست کوم انټرست موږ کوو په بوند باندې ورکوو هغه انټرست په د کارپوریشن یا د شرکت په انکم سټیټمنټ کې ایز ا ټیکس هم موږ منفي کوو نو دا هم د شرکت لپاره یو ایډوانس ټیکس منفي کړي نو انکم هلته کم ښودل کیږي بل بوند هولډر آر ناٹ اونر اینڈ دیئر فور د اونرشپ انټرست آف د ایگزسټنګ سټاک هولډر ول ناٹ بی ډایلوټیډ بوند هولډر سي دي موږ سره بل فائدہ دا موږ سره اونرز نه دي صرف دوی تر هغه پورې د انټرست پورې مربوط وي د انټرست ورکول کیږي اونرشپ نه ورکول کیږي او کامن سٹاک هولډر سي دي هغوی موږ سره چې دي موږ سره ایز ا اونر کار کوي لکه مالکان دي موږ سره تر اخره پورې پر د بزنس وي هغوی به هم موږ سره موجود وي نو دی او فائدو لواجنا دی وجوهات لواجنا یو اس کارپوریشن سے دی هغوی بونډز پریفر کوي اوور د کامن سٹاک بشمو یو اس د یو اس ای د یونایتد استیت شرکت ها کارپوریشن ها که هستن اونا جای کامن سٹاک بوند هولدر را یا بوندز پیبل را چی میکنه ترجیح میده از کدام از این سه علت ها که اول علت چی است debt is bond is less costly than common stock اولین علتش که یو اس گورنمنت یا یو اس کارپوریشن بجای کامن سٹاک بونڈز را یا بونڈز پیبل را ترجیح میده ای است که بونڈز که سرش کم مصرف میآید که وقت یک شرکت ایشو میکنه جاری میکنه ولی کامن سٹاک که سرش زیاد مصرف میآید یا علتش ای است که از این خاطر چی میکنه بونڈز را ترجیح میده دوم علتش the interest on bond is deductible for income tax purpose interest که ما یک شرکت سر بوند میده او interest deductible از income tax هم deductible است یعنی اونجا هم از income tax هم interest را چی میکنیم منفی میکنیم از این خاطر به خاطر income tax هم ایر استفاده کرده میتونیم از این خاطر بوندز که است بوندز پیبل را ترجیح میده به مطابق کامن سٹاک ایز دوم علتش بود سیم علتش که از کدام علت بوندز پیبل را ترجیح میده سری کامن سٹاک ای است که bonds holder are not owner and therefore the ownership interest of the existing stockholder will be not diluted بونڈز کیس بوند هولدر کیس می گینا اصلی سهامدار یا شرکای مالکین بیزنس نمی باشه خاطری که به اینا تنها چی داده میشه تنها سود داده میشه به مطابق هم سود اینا را چی میکنه
اینا لیمیت محدود می باشه، مطابق مسعود اینا محدود می باشه. و وقتی که بورد ایشو کنه این سر استاک هولدر که موجوده استاک هولدر سهامداران که ما داریم سر حصه او هم تاثیر نمیگذاره. از این خاطر از بوندز که از او را ترجیح میده. دیگه دیسادوانتیج هم داره بوند که پیش ما از دبل سورت ایج ما برش میگیم. یک دیسادوانتیج بوند ای است که اگر شرکت فایده کنه یا نقصان کنه حتما باید سود پرداخت کنه که به شرکت اگر فایده شد هم شرکت به بوند هولدر چی میته انترست میته، اگر نقصان شد هم به چی سود میته. این یک نقطه است که ذکر نشده اینجا، ولی بوند را در سمستر چهارم به تفصیل میخوانید در فاینانشال منیجمنت. اینجا تنها بوندز از لایبیلیتی لانگ ترم لایبیلیتی ما ذکر کردیم. علاوه از ای usually public utilities issue bonds to help finance a new electric power plant. Hospital issue bonds for new building and government issue bond to finance project operating deficit or to redeem older bond that are maturing. Usually public utility یعنی که با مردم ربط داشته باشه، اونو چی میکنه؟ کارهایی که با مردم ربط داشته باشه از طرف دولت یا چی باشه، شرکت هایی که با مردم ربط داشته باشه، اونا بوند را ایشو میکنه به خاطر چی؟ به خاطر هل فایننس نیو الکتریک پاور پلانت که اونا یک الکتریک پاور پلانت را جور کنه، یک برقی شرکت یا ما برش گفته میتونیم یک بخش پروژه برقی جور کنه. به این خاطر بوند را چی میکنه؟ میفروشه که سرمایه بیاره و این کار خود میکنه. هاسپیتال ایشو بوند فور نیو بیلدینگ، شفاخانه به خاطر چی بوند را ایشو میکنه؟ شفاخانه که بزرگ باشه، کارپوریشن بخش باشه، اونا بوند را به خاطر میفروشه که اونا بیلدینگ را نو بیلدینگ را جور کنه، بیزنس خود پیش ببره، بیلدینگ نو جور کنه، شفاخانه زیاد شوه. و دولت به خاطر چی ایشو میکنه؟ بوند را به خاطر ایشو میکنه که پروژه های دولتی را چی کنه؟ فایننس کنه. اپریتینگ دیفیسیت امی ده عملیاتی کارها چقدر نقص که است او را از بین ببره. or to redeem older bonds that are maturing و بوند هایی که سابقه فروخته او که وقتش پوره میشه با جای او دیگه بوند ها را چی کنه؟ ایشو کنه. به این علت ها هر کدامش چی میکنه؟ بوند را ایشو میکنه. For example, a profitable public utility might finance half of the cost of a new electricity generating power plant by issuing 30-year bonds. If the current market interest rate for the bond is 4%, the cost after the income tax saving may be only 3%. مثال ببین، اگر یک پابلیک یوتیلیتی که با مردم ربط داشته باشه اونا اگر میخواه که بوند ایشو کنه، پس از امو بوند که چقدر پول به دست آورده باشه از او یک electricity generating power plant جور کرده میتونه که اونا چی کنه؟ با ایشون 30 year bond 30 ساله بوند را ایشو کنه. 30 سال چقدر پیسه که پیش اینا باشه electricity generating power plant جور میشه، باز اونو منافع که میایه باز به بوند هولدر داده میتونه که با مطابق ابو با interest rate 4% the market as the cost after the income tax saving may be only 3%. کسی پیصد اونا باید پرداخت کنه به بوند هولدر. پس به این مطابق چی میکنه؟ شرکت ها بوند را ایشو کرده میتونه، بوند را فروخته میتونه. مختلف شرکت ها اگر ببینین بوند را مختلف انواع بوند از پیش ما که کارپوریت بوند از پیش ما، کوپون بوند از پیش ما، دیسکاونت بوند از پیش ما، زیرو کوپون بوند از پیش ما، مختلف نوع بوند ها از هر بوند از خود فایده داره، از خود جدا مکانیزم داره. با همین مطابق بوند را ایشو کرده میتونه شرکت و از همون بوند پیسه که از سوره باز به خاطر بزنس خود استفاده کرده میتونه و از بزنس که استفاده کنه از او دیگه مفاد میه، مفاد که آمد باز با بوند هولدر انترست و به مطابق همون
پول پرنسپل اماونت یا میچورتی اماونت پس پرداخت کرده میتونه. So these all are about the bonds payable that we have discussed موږ سره زیاتر عموما چې کوم public utilities مطلب عام خلکو سره چې کوم ادارات تعلق ساتي هغه ادارات چې کوم رابطه خلکو سره وي نو هغه ادارات بوند د صحیح لپاره جاری کوي. هغه بوند دې لپاره جاری کوي چې هغه یو برقي پلانټ جوړ کی پاور پلانټ چې هغه نه یا کا ډیم منګ ورته وایو یا د برق بند منګ ورته وایو برقي بند برېښنايي بند چې منګ ورته وایو هغه جوړوي سي په دې بونډز باندې سي بونډز ایشو کی لکه برېښنا شرکت اوس منګ وګوره برېښنا شرکت سے بوند خرڅ کی او خلک په دې کې سرمایه گذاري وکي ستا په نور ملکونو کې نو دغه پیسې سے برېښنا شرکت تلاړ نو برېښنا شرکت یو برېښنا بند په جوړوي سي برق واردوي سي نور جنونه هغه پیسې لکه اوس دلته مثال ورکړی سي درس کلو لپاره بوند خرڅ کی نو درس کلو کې کم دا بوند نه پران سره بوي نو نه پران ته به انټرست ورکول کیږي په دې بوندز باندې بیا هغه بوندز مطابق کل درس کاله پورا سي نو پرنسپل اماونت به هم ورته برته ورکول کیږي. نو درس کالو کې برېښنا شرکت دونه اماونت جنریټ کوي سي دونه پیسې جنریټ کوي سي د برق برېښنايي شرکت د برق ډیم نه دغه سي هاسپټل ایشو بونډز فور نیو بلډینګ شفاخاني سي دي هغه بوند ایشو کوي صحیح پارا د پارا سے هغه نوې بلډینګ جوړ کی نوې شان واخلي خپل بزنس سے کم دیتا رشد ورکی نوې پارا بوند ایشو کوي. او گورنمنٹ ایشو بونڈز ٹو فائنانس پروجیکٹ گورنمنٹ صحیح پارا بوند ایشو کوي گورنمنٹ د پارا بوند جاری کوي د پارا بوندز خرڅوي سي هغه خپل دولتي کم پروژې دي سرکونه دي کوڅې په خول دي یا نور چې کوم هغه دي آب رسانی ده یا نور شاروالي کارونه دي هغه پروژې په دې بوند په ذریعہ باندې هغه مخکې بوای سي د نه علاوه اپریټینګ ډیفیسنټ سے کم ملک سے کم اقتصادي عملیاتي کارونه سي دي په هغه کې کم نقصان ده هغه په دې بوند په ذریعہ باندې پوره کوي سي د نه علاوه کوم بوندز میچور شوی دي نږدې وختونو کې هغه بوند سے کم د ریډیم کوي سي هغه په ځای نور بوند سي دي هغه ایشو کول غواړي. نو دې وجوهات لپاره دولت سے دا هغه بوند سے کم د ایشو کوي سي مثال موږ تل تر کړی سي مثال د برېښنايي شرکت چې اوس کچرته غواړي برېښنايي شرکت کو غواړي سي بوندز ایشو کی درس کلو لپاره نو هغه الیکټریک پاور پلانټ سے دا الیکټریک پاور پلانټ سے دا هغه باندې کار کوي سي هغه یو بند د برېښنا جوړوي سي هغه باندې درس کلو لپاره بوند ایشو کی او کرنٹ مارکیټ کې 4% ریټ وی نو کاست مطابق سے انکم سټیټمنټ هغه 3% سے کم دا انټرست ریټ ورکوي سي ورته هغه کوي سي. So these were all about the bonds and chapter number 3 is finished. دریم چپټر موږ سره ختم سو دینه پس به ان شاء الله موږ let's summarize the دینه پس به موږ ان شاء الله څلورم چپټر شروع کوو چې هغه موږ سره سټاک هولډر اکویټي دا سټاک هولډر اکویټي موږ څنګه لاس ته راوړی سو هغه کې کم کم اقسام د موږ سره سهم ستویل کیږي سهم کوم قسمونه د موږ سره شیر سټاک سټیک هولډر او سټاک هولډر باندې فرق شته. We all discuss this topic in coming chapter inshallah. Let's summarize this chapter. In this chapter we discussed liability. That what is liability? Liability is the claim of the outsider on the asset of the business is called liability, and we have two main types of liability. One is current liability, the second one is long-term liability. In current liability is the claim of the outsider on the asset of the business for up to 1 or less than 1 year, or the payable that a company should pay, or the obligation that a company should pay and less than or up to 1 year is called current liability. And long-term liability are the type of liability
and which the obligation of the outsider the company should pay and more than 1 year or more than operating cycle time period. So there are different types in current liability and also different types in long-term liability. In current liability we have note payable, we have account payable, we have sale tax payable, we have salary payable, we have payroll deduction, we have unearned revenue, and we have short term maturity of long term liability or current maturity of long term liability. So these were all different types of current liability. And long term liability, we have bonds payable, we have pension liability, we have post retired health care liability, we have customer deposits, and we have long term loans. So these were different types of current liability and long term liability which we have discussed in this chapter. Hope all of you understood these topics, and if you have any query about this topic discussed, you may concern with me by commenting on YouTube or sending me a message through your MIS system. So that was the end of this chapter, and next chapter we will start in next lecture inshallah, and we'll discuss more topics. So best of luck and have a good time.